ذكر دخل يا پسر ددار سڑے کوي ذکر د خپل یار پسر ددار سڑے کوي د دې لبلا نور سا کول کار سڑے کوي او د خپل اندازې نه دی زیات وار سڑے کوي د خپل اندازې نه دی زیات وار سڑے کوي چې چرته هم پچا باندې گزار سڑے کوي او په هغه ځای کې کانی بوټي هم خولی خولی شي په هغه ځای کې کانی بوټي هم خولی خولی شي چې کوم ځای کې بیکاره کار د کار سړی کوي او چې چرته د اجرې او د جومات سړی خرڅېږي چې چرته د اجرې او د جومات سړی خرڅېږي ظاهره د جرګې به د بازار سړی کوي د دغې یوې لمحې مزې ته ټول ژوندون څه نه دی د دغې یوې لمحې مزې ته ټول ژوندون څه نه دی چې لوبې ستا په ماتو بنګلو یار سړی کوي اول دې د خپل زړه نه ښه په صدق تپوس وکړي اول دې د خپل زړه نه ښه په صدق تپوس وکړي بیا دې د سړي سره اقرار سړی کوي او چې ټول عمر په دغه کیفیت کې سړی تیر کړي چې ټول عمر په دغه کیفیت کې سړی تیر کړي چې تا ته په ګودر کې انتظار سړی کوي یارانو ما په ټول عمر کې دا سبق زده کړی یارانو ما په ټول عمر کې دا سبق زده کړی دوستي او دشمني دې د هوښیار سړی کوي او شاکره چې خپل زړه سړی په نیمه لار کې پرېږدي شاکره چې خپل زړه سړی په نیمه لار کې پرېږدي شاکره نو په چا به اعتبار سړی کوي